الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. خبر داو شلا جي صالح عليه الصلاة والسلام خبر شروع صالح عليه الصلاة والسلام ورتوي جي خلقو تاسو دا الله نعمتونو كيو دا نعمتيات كي جي تاسو دا عادیانو نرستو تاسو په دې ځمکه کې واکداران خلیفګان او دارنګ نظام چلونکي وګرځولای. یعنی د ځمکې نظام یې تاسو ته حواله کړه. د ځمکې کومه بادشاهي چې وه کومه نظام چې وه هغه یې تاسو ته حواله کړه. جنګ همیشه د ځمکې په نظامي همیشه جنګ د ځمکې په حکومت او د ځمکې په نظامي. نو الله هغه مړه کړه ختم کړه تاسو ته حواله کړه. لکه مثال په تور باندې پاکستان کې یو نوی کس الله را پیدا کړه دا شته چې کوم دا ټول ختم کړي څه طریقې سره یو نوی کس را پیدا کړه حکومت ولر کړه به خوشحاله کړه خفه به خوشحاله به کړه. یعنی الله مخکني قومونه ختم کړه نظام او حکومت یې تاسو ته حواله کړه دا غټ نعمت یې تاسو باندې وکړه. دویم دا چې تاسو له په دې ځمکه کې زیر راکړه او تاسو په دې ځمکه کې د اوار ځمکه کې او نرم ځمکه کې ځان له غټې غټې بنګلې جوړې کړلې. یو موسم کې بدل تر راتلای او بل موسم کې بدل غر کې ته غرونه تاسو تراش کړی ولته خسته خسته په غر کې سورنګان جوړ کړو بهترین نه نه دا دویم دی توفاینو نو عادیان دی اولنی ویلا عاد المخکې جتیر شو دا دویم شو اوس ښه. نو غرونه کې تاسو غټ غټ سمست جوړولې غرونه په کوټې به جوړولې او هلته پاتې کېدلای. نو تاسو ډېر مطلب دا دی چې هلته به هم پاتې کېدل. یعنی تاسو ښه مالداره ښه تکړه ښه برابر او مالي ریاض سره شټ ساټ تاسو دومره دغه وای. نو چې کله دا خبرې وکړو دو ته نو ځمکه کې فساد مه کوئ مه ظاهري فساد کوئ مه باطني کوئ. نو اوس د دې کې همیشه د پاره چې کله یو سړي یو پیغمبر مسله بیان کړل نو همیشه مسله چې دا هغه چې د خلقو د نظام سره ټکراو شي را چې دا نظام سره نو خلق را پاسېدل له د هغې مقابله کړل ده چې کله د هغو نظام سره نه ټکراو شي کنه هغو مقابله نه ده کړې هغو مقابله نه ده کړې. لکه نبی علیه الصلاة والسلام ته ومایي کنه وي راشه کنه څه زمونږ ومنه څه به ستا ومنو چې چلو کا تاسو ورته انګلیش کې پلی بارګینینګ وایه پلی بارګینینګ کنه پری پلین چې زمونږ سره کمپرومایز زمونږ سره ومنه څه به تاسو سره ومنو دا ویلي وکړه خو زمونږ دغه مه چیلنج کوه. نو چې کوم یو پیغمبر کله د غټانو او غټانو چې کله په کوم هغه وسایلو باندې قبضه اچولې وه څه شي مني وسایلو باندې قبضه اچولې وه حکومت باندې قبضه اچولې وه هر څه طاقتونه یې ټول راټول کړي وو هر څه یو ځای ته راټول کړي وو. نو چې کله پیغمبر خبره وکړله نو ټول نه غټه خطره به چاته وه بیا ټول نه غټه خطره به چاته وه ته ووایه چا هغو ته وه کنه چې هر څه راټول کړي ټول نه غټه خطره هغو ته ده کنه. نو قال الملأ دی غټانو به وي څه به وي دی غټان دا غټان چې کنه نو راټول شو الذين اکثر استكبروا چې ځان یې غټ ګڼه من قومه د قوم د صالح علیه الصلاة والسلام نه دا غټان چې نو دو وي صالح علیه السلام قوم دا غټان چې نو څه وي للذين اکثر ته استجفوا او د صالح علیه السلام قوم کې چې کوم غټان دا ټوټل نه کسانو ټوټل څو کسانو ټوټل څو کسانو نه کسانو ښه نه کسانو دا نه کسانو دار سے کنٹرول کړی لکه اوس چې يهود چند گنې چونې لوگ دې پوره دنیا نظامي نسل له لاس کې معیشت نسل له معاشرت نسل له سیاست نسل له حکومت نسل له حتی کې هغه ګوګل هم نسل له ارسي نسل له دې ته ویل کېږي دا نه کسانو دو ارس را کنټرول کړی.
نو سيجالي كو دور على او چاتوي للذين اكسانتا استضعفوا چ کمزوري گنلي شيوي او کمزوري کړي شيوي يعني هغه کسان چې هغه غریبانانو او دارنګه هغه سر روپي نه وي او هغه کمزوري او جیدات نو طاقت نو وس نو کمزوري ونه او کمزوري گنلي شيو کمزوري گنلي شيو هغه ته وي لمن امن لمن دا غچانا امن چې ایمان راوړو منهم د دینه دا کمزور او کمزور خلقو کې چې کوم ایمان راوړو هغه ته وي اتالمونا ان صالح مرسل من ربه دا کدا د زانو ناجانا کړ دې زاني ناجانا کړ دې اتالمونا تاسو ته پته شته تاسو ګړي یقین کوي تاسو پوهای ان صالح مرسل من ربه چې صالح د الله طرف نه لګل شي دې یعنی پیغمبر دې صالح د الله طرف نه لګل شي دې یعنی پیغمبر دې دا کدا د زات بالکل ناجانا کړ دې دا اوس مو هغه له دوکه ورکی چمن بسانتم لغری کو زګه تعلیم یافته خلق او ترقی یافته خلق من گیو همیشه کمزور خلق سی دا ترقی یافته خلق بس رواني نو ترقی یافته او تعلیم یافته خو من گیو نو من بزان بالکل نه جان کوم تاسو داس ا اتالمون ان صالح مرسل من ربي تاسو غن یقین کو چې صالح علی السلام باندې الله پیغمبر دی تاسو غن من نه تاسو یقین کوی دا څنګه ځان نه جان کو چې کله ځان نه جان کو سب ته پوسه داسې وکړه نو د ایمان والو جواب داو ورته وی قالو ان بما ارسل به مؤمنون وی تاسو خو د صالح علیه السلام باره کې خبره کوئ چې دی پیغمبر دی که نه دی او مونږ دا وایو چې د چې کوم دین راوړ دی مونږ دغه دین ومنلی مونږ دغه دین ومنلی لکه زموږ پښتو کې چې وایي ته چارګل غواړې زه پرې پوزه غوسوم ته چارګل غواړې هغه وایي ته د صالح علیه السلام باره کې خو پرېږده صالح علیه السلام چې کوم نظام او قانون او دین راوړ دی مونږ هغه ومنلی مونږ په هغې مؤمنان یو هغه جدا قسیاریان چو خدای پاک اوس څه وکړو اوس خو مړي کولی نه شو که نه نو هغه ورته څه وي قال الذين استكبروا هغه اووی هغه کسان چې هغو متکبرینو ځان یې غټ کړه ورته وي انا بالذي آمنتم به کافرون انا یقینا مونږ بالذي په هغې منې آمنتم چې تاسو ایمان راوړ دی کافرون سره نه منو سره نمنو تاسو چې کوم شي من ایمان راوړ دی مونږ هغه سره نمنو سوال جواب منی پوه شولی سوالی حالت دی قوم غټانو غټایټو او مالدارانو سرمایه دارانو تکړه خلقو او دارنګې اغس داسې خلق چې د هغو په لاس کې نظام د دغه د چلولو یا مطلب تړل پرانستل چې د چا په لاس کې وو پښتو کې زه وایم تړل پرانستل د چا په لاس کې وو طاقت د چا په لاس کې وو پیسه او دولت او دغه د چا په لاس کې وو حکومت د داسې غټان هغه غټان چې دي هغو راله د صالح علیه الصلات وسلام باندې چې کوم غریبانانو کمزور غون خلقو ایمان راوړ هغو نه تپوس وکړو تاسو ګڼې صالح علیه السلام یقین کوئ چې دی ګڼې د الله پیغمبر دی هغوی صالح علیه السلام پرېږده ده په هغه دین باندې زموږ ایمان دی نو خبره دا ده اوس هم لکه مثال په طور باندې اوس هم زموږ په دې ملک کې چې کوم نظام دی دې نظام ته ګوته مه نیسه دې نظام ته به ګوته نه نیسي یعنې دا به نه وایي چې دا نظام ټیک نه دی نور چې څه کوي ځان نه کوه تا ته څوک څه نشي ویلی تا ته څوک کوڼ یې نشي ویلی خو که کله تا دې نظام ته ګوته ونیسله چې دا نظام ټیک نه دی د دې د وجې نه مونږ ته انصاف نه میلاویږي نو بیا به دې تورې وبځي ځکه دا د یهودو نظام دی او د امریکې نظام دی او هغو دې منې ځان مړ کوي ځان مړ کوي ځان وژني نو نظام ته ګوته مه نیسه که دې کې مطلب دا دی چې دنده په کې سود چې دی سود زموږ ملک قانون دی اوس ته به د چا فتوا ونویني چې یو فتوا راشي چې دا سود حرام دی څه چې هسې به وایي سود حرام دی الله سره جنگ دی الله سره جنگ دی ګورې کفر دی خو دا به ونه وایي چې زما په دې قانون کې چې کوم دی دا هم حرام دی نه نه دا ټیک دی دا زما قانون کې دی ایچې دی دا زما قانون کې دی او هسې به ښځې بار ګرځېدل چې دا ګناه دی ګورې قرآن نه خلاف ده ولې سمډې ته چې راځي نه نه دا ټیک دی دا ضرورت دی دا چل دی چې داسې باندې کار کوي څوک درته څه نه وایي دا څوک څه نه وایي او همیشه غټایټه همیشه مخکې ما مثال پیش کړو چې مثال په توګه مې د دې بابو صاحب مثال پیش کړو زموږ د علاقې کوم داسې خلق دی چې هغه د مطلب دا دی چې دی مطلب د دغه امیدواران دي که نه د مشرۍ امیدواران دي مشرۍ نو دوی یو بل برداشت کړ دي دوی یو بل هر څه دي دوی دي درې دي دوی یو بل برداشت کړ دي خو که ناڅاپه دی دا بابو صاحب د کرمه مشرۍ درېیم پلان راووځي دا دواړه به ده پسې یوي دا به یو دا ټول به ده پسې یوي دی به نه برداشت کوي دی به نه برداشت ولې دا اوس نوی پلان راغی که نه نوی پلان نه منلی کېږي مخکنی یو بل منلی نو ځکه چې پیغمبر چې کله راغی دو بیا ځکه را یو ځای شو مخالفین به را دغه نهه کسان دا یو بل څه خلاف به وو
وجي كلا بيغمبر خبر را لن طول را يوزو شكينا سلسل يوزو كي سلو داشي يوزو دغا كول غوري ختمور غوري خجي ترجمي لو تلاشي قال الذين ويا كسان استكبروا جب قال الملو ويا غطانو ملو منا غطان مال داران سرمايه داران تكرا خلق آغا خلق ملا آغا خلق تهلي كي كي آغا پتول كي كي دي آغا مشري او دارنگی مطلب ڈکی سیچ مل ڈک تے لگی گی ٹولکی کی یعنی مطلب دے مشری دی اگئی او داغا مال لیا سر دولت دیا سر خبر حکومت دیا سر ڈکی اگر دچا ضرورت نہیں یعنی داس خلق قال الملو یا غڈک ما غٹانو الذين كسان استكبروا جزان غٹ گنا من قومي د قوم د شعیب علیہ السلام ناسوی چاته وی للذین کسانو دا اوس ضعفو چ کمزوری گنلے شیو لمن آمنا لمن ها غشاتا آمن چیمان راولو منهم دردوینا ورطوی اتعلمون اتاسو یقین کوای اتعلمون اتاسو یقین کوای اتاسو گنای اتاسو مانای اتاسو پوای ان سوالیان یقینا سوالی علی صلی اللہ علیہ وسلم مرسلن لیگلے شویده من ربی طرف طرف داغنا سالی علیہ وسلم بلکل ناجانا کرده سالی علیہ وسلم گنی پیغمبر دی قالو اغورتو يا مؤمنانو ان يقن المنغا بما باغسمن ارسل اجلغل شوي د تاسو عليه السلام به باغسرا مؤمنون يقن كو تاسو خد صالح عليه السلام خبر کو جي پیغمبر دي گن دي دي چكم دين دور دي منگه دا دين منن لي قال الذين يا كسانو استكبروا جزان غد گنا ان يقن المنغا بالذي باغ دين من امنتم جي تاسو ایمان راور دي به باغي مني كافرون انكار كو ترجمه بیا قال الملو يا غطان والذين آقسان استكبروا جزان غط غن من قومي ده قوم ده سوالي علیه السلامنا للذين آقسانو تا استدفو چه کمزوری غن لشبو لمن حق چاة آمنا چه من رولو منهم ده دوينا اتعلمونا اتاسو يقين كوائي تاسو پوائي ان سوالي عن يقين سوالي علیه صلاة والسلام مرسل لگل شعده من ربي طرف طرف دنعا قالوا اغورتو ان يقن المنغا بما باغ من ارسل چلے گلے شوی دے دا صالح علیہ السلام بہ باغ سرا مؤمنون ایمان لو ایمان لرو ایمان لرون کیو یعنی ایمان زم گدے قال الذين يا كسان استكبروا جزان غد گنا ان يقن المنغا بالذي باغ دين منی امن دم جتا ایمان لور دے بہ باغ منی کافرون است انکار کون کیو جی قال الملأ ويا غتان والذين اواز در کمزور دي اغسانو استكبروا جزاني غد غنو من قومي دو قوم دو سواري علی السلام نال للذين اغسانو دا استضعفو چه کمزوری گنه لشیو لمن آغا چه تامنا چه ایمان رولو منو دبینا تعلمونا اتاسو يقين كوي ان صالحا يقينا صالح ارسلها صالح عليه السلام مرسل لقل شهد من ربي طرف طرف داغنا قالوا ويدي ان يقينا منغا بما باغسمن ارسلا لقل شهد صالح عليه السلام به باقي من مؤمنون ايمان لرون كيو رولون كيو يقين كون كيو طول ماني كي ديشي قال الذين هو يا كسان استكبروا جزان غد غد ان يقين المنغا بالذي بها غسمن امنتم جي ايمان لول دي تاسو بي باقي مني كافرون انكار كون كيو صدق الله.